فضل الرحمن په خوله د موږ ته نور ښکنځل نه کوي. فضل الرحمن موږ ته راشد او مواد نه راکوي، موږ ته د دې نوره فتوا د جهاد نه راکوي. فضل الرحمن د اول خپل ګریوان ته سر ښکته کړي، پرپرونه کړي، حکومت ته لږ نظر ښکته کړي. فحشا، ګډا، سود او شراب یې ولې نه بندول؟ د شریعت خلاف اسباب یې ولې نه بندول؟ دا وینسکونکی سریخور د تیر پرون په لمن دا خونړی خو یو. په دې نظم کې مطیع الله توراب صاحب شعر ته جواب وایي، هر څوک پاسېږي او غندنه کوي، شعر کې زما قاید ستاینه کوي. منم شاعر یې، تاریخي شاعر یې، ته خو لوی لوړ یو فلسفي شاعر یې، تا سره خوند نه کړي مولا غندنه ای د جمعیت علما غندنه، تا سره خوند نه کړي مولا غندنه ای د جمعیت علما غندنه. قاید خو خاورې له تا ښې دي ګوره چې تر نوی نه شي بیا غندنه. ښه سیاست پسې شعرونه وایي، لوی شخصیت پسې شعرونه وایي، هر څه در ختم شول جاهل شاعره، اوس جمعیت پسې شعرونه وایي. ښه سیاست پسې شعرونه وایي، لوی شخصیت پسې شعرونه وایي، هر څه در ختم شول جاهل شاعره، اوس جمعیت پسې شعرونه وایي. د انبیاو ګستاخي ونه کړې، پام علماو ګستاخي ونه کړې، فضل الرحمن ازار که ووهلې بیا به ټکرې خورې مدام شاعره. چا ته چې کړی ازار دې ګوره هغې سیخ وشي اختتام شاعره. ته خو جاهل یې فتوا څه پېژنې، ته خو جاهل یې فتوا څه پېژنې؟ چا جهاد فتوا به هم ملا درکوي، فساد فتوا به هم ملا درکوي. ته خو شاعر یې، خپل شعرونه وایه، د قام ظلمو ته غزلونه وایه. ته په حدیث او قرآن څه پوهېږې؟ ته په عقیدې او ایمان څه پوهېږې؟ تا ته جنت او حور څه پته ده؟ ته په محشر او میزان څه پوهېږې؟ سود او شراب او دا ګډا به بند شي، زما وطن کې شریعت چې راشي بیا په قرآن به فیصله مې څه فیصله وي مدام. یو ځل سپېڅلی خلافت چې راشي او فضل الرحمن داسې یو نر سړی ده، د دین دښمن ته لوی خطر سړی ده. فضل الرحمن د وخت ولی د ګوره، تکړه سړی د جهادي د ګوره. فضل الرحمن د وخت ولی د ګوره، تکړه سړی د جهادي د ګوره. تورا به خولې سره لږ بام کوه بیا چې کږه نه شي متقي د ګوره. او زه جارالله مسرور ګستاخ نه منم، زه جارالله مسرور ګستاخ نه منم، فضل الرحمن پسې بکواس نه منم، فضل الرحمن پسې بکواس نه منم.